دا څو ورځې مخکې کومه واقعه وشوه کوم وړوکی اکسیډنټ کې مړ شو هغه بیا ماته چې چا په اشارې باندې مزامل هغه په اشارې باندې شفیق په اشارې باندې یو څه نور داسې دهشتګردو په اشارې باندې هغه یې روړو پریس کلب ته یې کېښلو چې یوسف خیل قوم د موږ سره ډېر زیاتی کوي جنازه د نه پرېږدي نه حقیقت خو نه چاته معلوم و نه ماته څه کورمیوالو ته معلوم و نه دنیا ته معلوم و دوی دنیا ته خپله ماته څه د مړي بې حرمتیا وکړه د څلورو قومو بېعزتیا وکړه دا ډېر د افسوس خبره دی زه اوس تاسو ته هغه حقایق وښیم چې څه وجه وه چې ماته څه دا جنازه ماته څه دلته دوی راوړه قوم ته یې ویلې نه وړله که مزامل هغه دوره ښه سړی وای شفیق دوره ښه سړی وای په کور دی دا جنازه یې راخیستې وای موږ قوم ته ایښې وای چې ان قوم مو دا جنازه راوړې دی تو د قوم سړی دی ته یې دا پان کا ښه مزدور قوم دوره بې غیرته مخلوق نه و قوم دوره بې عزته نه و چې ماته یې سوا جنازه یې سپکه ګڼله موږ مسلمان ځان ته یو موږ د علي منونکي ځان ته یو موږ به دا جنازه ښه طریقې سره ماته یې خپله ښه تابع سره دا پان کړې وه خو چونکې شرارات و جنازو باندې ماته یې څه دوی ګاټې کولې دغې وجې نه ماته څه دوی خپله جنازه راوړه پریس کلب کې یې کېښله هغې ثبوتونه موږ سره ټول شته دي ټولو نه اواز زه خو ماته څه د قوم یوسف خیل ګوبري طرفه خپل خبرې کوم د میر حسین المسا یم دي ویلي دي چې میر حسین ماته څه لکه دا ټول جلي کاغذونه دي اصلي کاغذونه ماته څه کولول سره دي کولول څه کار چې د اصلي کاغذونه وای نو بیا به داسې غلطې ته نه ودرېدو یوسف خیل قوم سره ټول ثبوتونه شته دي ټولو نه اواز د خپله یوه خبره خپل قوم طرفه کوم خپل نیکه طرفه کوم څه دوه بې حیثیتې ما میله ورکړي دی خپلې میلې کې بچولی دی او په دغو شرطو باندې بچولی دی دا یې ثبوتونه دي مثل نمبر شته دی مثل پروت دی داخلي دفتر شوی دی هغې کې صفحه لیکلي دي چې دا به مو خدمتونه کوي دا به ماته خو چې څه د مو خندون کاغذ دي هغه به زه کوي په دغو شرطو باندې زه مو دلته پرېښلی دی هغو شرطو باوجودي زی چې کوم خپل بکواس کړی دی یا د مونیکو په باره کې یا د څلورو قومو په باره کې هغه د برداشت نه بهر دي دی سراسره دو خپل ځان مسیحان نه ګڼي او تاریخي فیصله هغه مثل فیصله 1901-2032 کې 1932 کې بالدای سے مثل جوړ شوی دی 1929-32 کې فیصله په شوي دی سزا ماته غلامانو شکل سمور اخیستي دي هغې باوجودي زیلون مشران انجمن حسینیه ټول ماته لکه سیول انتظامیه بار د ماته سولې کوشش وکړو خو زه آی فیصلې نه انکار کوي آج فیصلې ته نه کیني باوجود ماته قومونه ټول دي تنوس دي هغې باوجود د خپل ماته حقو څه نه کېږي او نه حقو ته ویلوړ دی ذات و خو چې کوم ځای متنازع و هغه ځای کینو او بیا دوهم هغه ځای نه زور کولو دغه دپاره قوم ښخولو قوم خواښ کړو بیا هم که مکینې انتظامیه فوج او انجمن حسینیه او تحریک حسینیه که دوی مداخلت نه وی کړی نه مزامل د تخریب کاری زمرې کې رچي دوی دا یوسف خیل قوم په غم ډبلو قاتل ورکې کولو څه داسې ملا چې هغه سیاست نه پیدا خالد مرداب باندې خپل سیاست کوي نو دا خو ملا دی چې دې دا حال دی نو موږ د جهیلو به بیا څه حال وي کورمیوالو تاسو دې دپاره هغه لږ سوچ وکړئ چې یو ملا سړی چې هغه منبر کوي هغه دوره زیاته شیطنې کوي چې هغه قوم ته به یې دپاره مخکې کوي نو راشي د موږ جهیلیان به بیا څه کوو نو زه نن دغه میدان کې ورته یم چې دا سړی کوم د مړي والا دی نه نا کولال دی بېګاه کولال و سل کاله مخکې کولال دی بیا کولال دی که ته نن خپلې نامې نه ځان غړوي که نه بلکل یا نشي غړولی نن یا نشي غړولی بیا یا نشي غړولی که دوره نور مړي کېده وي که دوره نور داسې حال مګر شي خو هېڅ نشي کولی څو ورځې مخکې چې د پریس کلب کې کومه جنازه کېښللی شوه د قوم شرمنګۍ دپاره دې حقیقت نه چوک نه دی خبر دا یک یو کور دی زړان کې د رهایش کوي د کلال په نامې باندې مشهور دی قوم نه کلال دی او څه خپل منځ کې بیل شوي دي صرف شپږ اووه کورونه ته نه جوړ شوي دي دی پلار نیکه نه راونیسه نن ورځې پورې دې مردګان چا ښخ کړي دي دی واده چا کړی دی دی چیغه چا کړي دی دی برګه چا کړي دی صرف که دا یو قوم او څلور قومه یوسف خیل دې ته ویلوړ و د دوی خدمت یې کړی دی
نن څه دی دی جنازې نشي پرېخلای دی سبب څه دی اول خود دغې نه تصور پکار دی څه څلور قومه زیړان تقریبا 8,000 آبادی یو پلو ته 2 ګرام کیدای شي که د شپې کوره ګرام کیدای شي دغه هغه وخوې جایزه وخوې څه دی ایمو لوور عدالتونه ټول پرېخله های کورټ کې دی په څلورو قومو باندې اپیل دایر کو څه دا څلور قومه دا د امام سیادي دا د مای پلار نیکه خدمتګار دي اپیل شته دی قاضي مسلو کو فایل اپیل شته دی دا د دوی تحریری اپیل دی څه څلور قومه د امام سیادي او د ما پلار نیکه خدمتګار دي بیا دی اپیل باندې دا یوسف خیل قوم د ټي ایم دفتر مخته برنډې کې مو دا خلک را وغوښته څه د اپیل د کړی دی غلط د کړی دی ښه د نه دی کړی راش را قوم سره خبرونه کېنه قوم سره خبرونه انکار وکړو په ګل میا کلي امامباړې د ګبرایو امامباړې باندې مو ورته جرګه قوم کېنولو دوی مو را وغوښته دي نه انکار وکړو انجمن حسینیه ورته کېناستو انجمن حسینیات لاس وارې طلب کو انجمن حسینیه نه انکار وکړو او د دې طرف نه د انوریه فیډریشن یو رکن دی چې هغه د رفیق نومیږي لمشیر والا دی لمشیر والا رفیقا پر وکړو میلی مو قوم دته نن لیارې خلاصې دي سبا خلاصې دي منیر سید پر وکړو مو ته وله چې نه دته مو قوم لیارې خلاصې دي سبا خلاصې دي خو چونکې دوی خبرو ته نه کېنسته خبرو ته نه کېنسته نن څلور قومه دا های کورټ کې ودرولي دي یو نیم کال پرا شو دغه خبرې ضد باندې قوم راغلی دی دی مو مردیا پرېښلی دی دی مو زندیا پرېښلی دی دی مو قبرستانه بند کړی دی دغه سبب نه مو بند کړی دی چې زه کله امسایه یم چې زه تا امسایه یم نو ته ځان ته خپله ځمکه ولټوه هلته مرده ښخ کړه که بیا چیرې ځمکه د ما دی کاغذات مال ریکارد شته حکومت شته کله چې ځمکه یې ما دی نو ته بیا قوم سره قوم شه بیا به ما ځمکې کې ښخېږي که څو پرې قوم سره قوم نه تا نه دیره شته نه د قبرستان شته نه د امامباړه شته प्रेस कॉन्फ्रेंस कौम यूसुफ खेल चारकंदी आज मुरखा 27/12/2019 बरोज़ जुम्मा शरीफ बवक्त 10 बजे सुबह मशरान कौम यूसुफ खेल शाजी खेल हाजी गुलमिया कले बुलंद खेल गोबरी बसलसिला नाजायज़ व गैर माकूल दावे कुलाल प्लरीना जो सिर्फ 6 गिरानों पर मुश्तमिल है और मुकाबले में 4 अक़वाम की मजमूई आबादी 4000 गिरानों पर मुश्तमिल है के ख़िलाफ़ एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मंदरजा झैल उमूर की वजाहत की गई और हुकाम बाला से पुरज़ोर अल्फाज में मुतालबा किया गया। नंबर 1, अवल कुलाल परीना कागज़ात माल की रूह से सिर्फ़ और सिर्फ एक बराखे का मालिक है। तकसीम शामिलात कागज़ात माल वाजिबुल अर्ज़ के मुताबिक होता है, जबकि दावे में मुकम्मल यूसुफ खेल कौम की शमिलात के दावेदार बन बैठे हैं और साथ ही 4 अक़वाम को अपना हमसायागान समझते हैं। मकामी अदालतों को छोड़कर हाई कोर्ट में दावा दायर किया है, जबकि कानून के मुताबिक दावा पहले मकामी अदालत में किया जाता है न कि हाई कोर्ट में। कागज़ात माल का ताल्लुक़ मकामी अदालतों से होता है। बमुताबिक वाजिबुल अर्ज़ व अमला माल 4 अक़वाम यूसुफ खेल असल मालिकान हैं। कागज़ात माल का रिकॉर्ड मौजूद है। नंबर 2, नाजायज़ और गैर कानूनी तजावुज़ात के सिलसिले में कुलाल ने इमाम बरगाह और कब्रिस्तान पर भी दावा किया है। हालांकि मुकम्मल 4 सालों से ये लोग कौमियत के दूध दस्तूर से किनारा कश रहे हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी ये भी है कि कब्रिस्तान निकबा का कुल रकबा 29 कनाल पर मुश्तमिल है। हिस्सादारी के मुताबिक कई गुना ज़्यादा रकबे में मर्दों को दफन किया है। अब 1 साल पहले इनके घर में वालिद अहमद अली फौत हुई थी। उसकी तदफीन में हज़ारा कब्रिस्तान पर अचनार में हुई। इंजुमन हुसैनिया और सिविल इंतज़ामिया ने कई बार सुलह सफाई की कोशिश भी की, लेकिन कुलाल फिर भी बज़िद रहे। नंबर 3, कुलाल
یوسف خیل قوم کی ترقیاتی قوم میں بھی خلل ڈالتے ہیں، جس کی وجہ سے مکمل یوسف خیل کو ترقی کاموں سے کے حوالے سے بڑا نقصان ملا ہے۔ نمبر 4، اب حال ہی میں مرخہ 19 دسمبر بروز جمعرات کلال کا ایک جوان روڈ ایکسیڈنٹ میں وفات پا گیا۔ وارثان نے بغیر پوچھ گچھ کے مذکورہ قبرستان میں قبر کھودنا شروع کیا۔ قوم والوں نے ان کو بہت سمجھایا کہ نقبہ قبرستان کے علاوہ قوم یوسف خیل کے مشترکہ 4 قبرستانوں میں جہاں کہیں بھی ہو دفن کرے، لیکن انہوں نے میت کو پریس کلب کے سامنے رکھ کر عوام کو دھوکہ دینے کے لیے اور اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے جھوٹے کاغذات دکھائے کہ تمام عدالتوں نے میرے حق میں آرڈر کیا ہے۔ جوان بچی کی میت پر سیاست کرتے ہیں۔ خدا کی قسم، عدالتی آرڈر تو درکنار، ایک پٹواری کی رپورٹ یا عملہ اعمال کی رپورٹ اس کے ساتھ ہو تو قوم اور حکومت کو دکھائیں۔ ہم قوم یوسف خیل، سول اور فوجی انتظامیہ، انجمن حسینیہ پراچنار، تحریک حسینی اور اہل سنت بھائیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ بیچ میں آ کر کاغذات مال کے مطابق حقیقت معلوم کر کے ظالم اور مظلوم کو قوم اور انتظامیہ کے سامنے ثابت کرے۔ کلال پلرینے نے نہ صرف اپنی میت کی توہین کی بلکہ قوم یوسف خیل کو لوگوں کے سامنے شرمندہ کیا۔ حالانکہ سول اور فوجی انتظامیہ نے رضامندی کی ہر ممکن کوشش کی، بالخصوص کرنل جاوید آوان صاحب نے بڑے خلوص کا مظاہرہ کیا اور 2 نکاتی ایجنڈا کے تحت فیصلہ کیا۔ وہ یہ ہیں کہ مرحوم منصر حسین کو نقبہ قبرستان میں اس شرط پر دفنایا جائے کہ اگر کلال کی آئندہ کوئی فوتگی ہوئی تو نقبہ قبرستان میں دفن نہیں کرے گا، اور ساتھ ہی امام بارگاہ اس کی فوتگی اور کسی بھی ذاتی استعمال کے لیے نہیں کھولا جائے گا سوائے محرم، سفر اور رمضان المبارک کے ایام عزاداری کے۔ گاؤں مجالس میں شرکت پر پابندی نہیں ہوگی جب تک ہائی کورٹ کا عدالتی فیصلہ نہ ہوا ہو۔ علاقائی طور پر ہر جگہ تنازع، جھگڑے وغیرہ ہوتے ہیں، لیکن ایک غیر متعلقہ اور غیر داخل کار شخص کی مداخلت کرنا غیر قانونی اور غیر آئینی ہے، جیسا کہ ایک فسادی ملا مزمل حسین اور شفیق حسین جنہوں نے معاملے کو مزید بھڑکایا اور ملا نے لفظ ہمدردی کہہ کر جان چھڑایا۔ ہم قوم یوسف خیل، ملا مزمل حسین اور شفیق حسین سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم کس حیثیت میں کلال کے ساتھ کھڑے ہو؟ کیا آپ کے قوم سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ کے رشتہ دار ہیں یا ہم نسب ہیں؟ اگر ملا مزمل حسین اور شفیق حسین ایسا کرتے ہیں تو ضلع کرم میں انجمن حسینیہ، تحریک حسینی اور مشرانوں کی کوئی ضرورت نہیں، اور نہ فوجی اور سول فوجی انتظامیہ کی ضرورت ہے، کیونکہ ملا مزمل حسین اور شفیق حسین رات 2 بجے تک پریس کلب میں موجود تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم انسانی ہمدردی کے تحت ان کے ساتھ ہیں۔ اگر انسانی ہمدردی مظاہر حسین کے ساتھ کرنا ہے تو سب سے پہلے انسانی ہمدردی اپنے علاقے پیواڑ میں کریں کہ چند ماہ پہلے ایک چھوٹی بچی کے ساتھ کیا ہوا۔ انسانی ہمدردی اپنے خاندان کے ساتھ کریں کہ آپ کے خاندان کا کیا حال ہے۔ وہی بقول شاعر، قابض ہیں منابر و مساجد پہ لٹیرے، قابض ہیں منابر و مساجد پہ لٹیرے، قائد ہے میرے شہر میں جو سب سے برا ہے۔ اب مطالبات کے بارے میں ہم حکام بالا سے پرزور الفاظ میں مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کلال کے سارے معاملات کاغذات مال کے مطابق نمٹائے جائیں تاکہ آئے دن فتنہ و فساد سے نجات ملے۔ نمبر 2، یوسف خیل قوم کی جتنی بھی ترقیاتی قوم منظور ہوئے ہیں یا آئندہ منظور ہوں گے اس پر کلال کا کوئی اعتراض نہیں کرے گا اور منظور شدہ اسکیموں پر فوراً کام شروع کیا جائے۔ نمبر 3، فسادی ملا مزمل حسین اور شفیق حسین کو گرفتار کر کے قراروا کی سزا دی جائے تاکہ آئندہ کوئی بھی فرد ایسا انتشار اور بدنظمی پیدا نہ کرے کہ قوم اور حکومت کو باعث تکلیف ہو۔ نمبر 4، ڈی سی اے سی صاحب سے پرزور الفاظ میں اپیل کرتے ہیں کہ موضع یوسف خیل زیڑان ایک وسیع علاقہ ہے، بہت قیمتی اراضیات پر مشتمل ہے، جبکہ حلقہ پٹواری اصغر حسین ایک کمزور، نااہل اور غیر تجربہ کار آدمی ہے۔ موضع یوسف خیل کی عملہ
مال کا ریکارڈ تباہ و برباد کر چکا ہے، لہٰذا فوری طور پر اصغر حسین کو تبدیل کر کے ایک اہل اور تجربہ کار پٹواری کو تعینات کیا جائے تاکہ موضع یوسف خیل کا ریونیو ریکارڈ درست ہو جائے۔ من جانب مشران و نوجوانان قوم یوسف خیل زیرا۔